د پښتو ژبې مشهوره سندرغاړي او د سوات اوسیدونکي نازي اقبال د سندرو ویلو نه مخکې په کوم حال کې وه او کوم کارونه به یې کول. که غواړئ چې د دې یوه زړه ویډیو هم وګورئ او په اړه یې پوره معلومات ترلاسه کړئ نو ویډیو تر پایه وګورئ. او که تر اوسه مو زموږ چینل نه وي سبسکرایب کړی نو مهرباني وکړئ پښتون ټایم یوټیوب چینل همدا اوس سبسکرایب کړئ. د پښتو په میوزیک ډګر کې نازي اقبال تر ټولو کوچنی او هغه سندرغاړي ده چې په کم عمر کې سندرې شروع کړي وي او په پښتو میوزیک او سندرو کې 20 کاله تیر شول. یو خبریال لیکي چې 20 کاله مخکې د پیښور ډبګرۍ ته تللی وم او غوښتل مې چې هلته یو ریپورټ تیار کړم. هغه په دې چې خلک د پیښور د ډبګرۍ نوم ډیر بد ګڼي ځکه چې ډبګرۍ د پیښور او بیا په ټوله کې د ټولې پښتونخوا د هجراګانو او د دغو نورو غلطو ځای بلل کېدل. نو ما هم غوښتل چې په دې یو ریپورټ تیار کړم چې دا معلومه کړم چې د پیښور ډبګرۍ ولې دومره یو بدنامه ځای دی. هلته چې لاړم نو له یو سندرغاړي سره مې انټرویو پیل کړه. نو په همدې انټرویو کې د نازي اقبال خبره مخته راغله چې هغه سندرغاړي وویل چې د سوات سیمې څخه یوه ماشومه جنۍ راغلې ده چې نوم یې نازي اقبال دی او تازه یې د پښتو سندرو ویلو ته مخه کړې ده. نو که غواړي له هغې سره هم انټرویو کولی شي. نو ما هم د هغه خبره ورسره ښه کړه. لږ وخت کېده چې یو کس راغی او راته وویل چې زما نوم اقبال دی او د سوات څخه راغلی یم. خوا کې ورسره یوه وړه جنۍ یعنې نازي اقبال هم ولاړه وه او دغه کس د نازي اقبال پلار و چې اقبال نومیده. په دې وخت کې د نازي اقبال عمر تقریبا 12-14 کاله و. د نازي اقبال پلار راته وویل چې دغه زما لور ده او ډیر ښه غږ لري او راته وویل چې تاسو ورسره انټرویو وکړئ چې لږ مشهوره شي. په دې دوران کې نازي اقبال هم یوه سندره زمزمه کړه چې بیا له همدې ځایه د نازي اقبال د سندرو ویلو سفر پیل شو. نازي اقبال د سندرو ویلو پیل په پیښور کې کړی او ډیر زیات استادان لري. په اصل کې د پښتونخوا له سوات سره تعلق لري او له یو افغان جاوید فضا سره یې واده کړی دی او نن سبا په انګلستان کې دواړه ګډ ژوند تیروي.